استاد دغه مګه په دې سوشل میډیا کې په خواله رسنوي کې خخه لیکوالان لرو ځوانان دي ډیره زیاته انرژي هم لري اوږي خو د دې په جیبانې چې د ملت جوړونې لپاره کارو کې یا مثلا د دې وطن سره خلک مینې ته وهڅوي وړو وړو شیانو باندې وړو وړو خبرو باندې بالکل یا اشخاصو ته مثلا لیکوالي کوي د دې وطن د دې ملت لپاره کار نه کوي او زه خو د خواله رسنیو کې نه وم ځان مې ډېر لرې ته ساته او د دوه میاشتې درې میاشتې کېږي چې ننوتلی یم دې ته دا زه خپله ډېر په دې باندې خفه یم چې دلته دوه خبرې دي یا دا دي چې دوی تقاضا لري چې سړی دې دوی څوک خوښ دي هغه دی نو پرېښته اوسي هغو ته باید تم پرېښته ووایې ځکه ده خوښ دی او که خوښ نه دی نو هغه شیطان دی نو هغو ته باید تم شیطان ووایې اوس دغسې فکر نه کوي ده په خوښه به چلیږي هر سړی خپله خوښه در باندې تپي او دا تپنه خپله استبداد دی هره تپنه استبداد دی نو هلته د زغم هغه بالکل نشته دا څوک چې د ډیموکراسۍ او ولسواکۍ د زغم خبره کوي دا په حقیقت کې غټ مستبدین دوی دي ځکه دوی غواړي چې د ده په خوله وغږېږي د ده په غوږو واروي د ده په سترګو وګوري او دا ناممکنه ده دا تجربه کمونستان هم وکړه ناکام شول اخوانیان هم وکړه ناکام شول طالبان هم وکړه ناکام شول او که دغه نظام یا نور خلک انفرادي لحاظ باندې خلک یې کوي هغه هم نشي کولی هر سړی حق لري هر سړی خپل رښتیا لري زه دا خبره همیش کوم چې هر سړی پرېږدي چې خپل رښتیا ووایي دې ته یې مه مجبوره کوئ چې د خپلې رښتیا دپاره پاکستان ته لاړ شي دغو ځای نه ووایي د خپلو رښتیا دپاره ایران ته لاړ شي بل ملک ته لاړ شي دلته موقع ورکوي ته خپل رښتیا وایي هغه دې خپل وایي ته داسې مه کوه چې تا خولې نه خبره نه وي وتلې او ته پوه شوی هم نه وي پیسې هم دې در کړي هم نه وي او ته هغه سړي ته پیغور ورکوې په هغو باندې الزام لګوې اتهام پیل کوې او ته د غیب نه خبرې کوې نو سوشل میډیا موږ ډېر په منفي هغه کې استعمالوو ډېر کم دغسې خلک دي چې د فکر خبره کوي یا فکر انګیزه خبره کوي مجادله ده مناقشه ده او منفي سوچ دی نوې خبره پیدا کیږي دغسې کوي چې بس زه صحیح یم زه ښه وایم دما خبره سمه ده بحث نه کوو بس په دې معنا چې زه ستا خبرې ته درناوی ولرم زه خپله خبره وکړم ته خپله خبره وکړې قضاوت خلک وکړي او دا چې بیا زما خبره مني که ستا مني هغه د خلکو کار دی د بله ورځ زما په دې یوه لیکنه باندې یو چا کمنټ کړی و ډېر ښه یې کړی و خو په آخر کې بیا ما ته د اقانی صاحب پیغور راکړی و نو ما وایي چې زه ورته وایم خو زه خو د چا ځواب نه ورکوم چې سړی ته دغه ځای پورې خبره صحیح ځکه ستا خبره ده کاشکې دا بله دې نه وای پسې کړي دغه بله دې د ټول د خپل هغه د خبرې وزن دې خراب کړو نو دلته د پیغورونو خبره خو باید نه وي او بل دا یو څوک چاته دا هم نه شي ویلی چې ته پرون ولې دغسې وې پرون زه نه پوهېدم همدومره پوهېدم مطالعه مې کمه وه سوچ هم دغسې و نن زه چې څومره پوه شوی یم کېدای شي سبا زه نور هم پوه شي یم که ژوندی وم نو بیا به سبا بله وي دما خبره زه خو تیږه نه یم چې نسبوت ځای جامد پاتې وم انسان یم زه غلطي مې کړي زه خلکو ته وایم چې زه خپلو غلطیو ګناهو باندې یو کتاب لیکم چې د خلکو ته موږ دا وښیو چې دا غلطۍ موږ نه خرابوي موږ داسې فکر کوو چې که د ما دا غلطي چاته ښکاره شو نو زه نور ختم یم سړی ته نه یخه ولې ختم شي غلطي خو انسان کوي نو ما یو چاته لیکلي وو چې دا د ما فکر بیخي انسان نه دی نو بیا مې لیکلي وو چې انسان خو غلطي کوي دا یې غلطي نه کوي نو دغسې مسله ده ډېر زه پرې خفه شم کله کله ځان سره فکر وکړم چې یاره ووزه بیخي د دې میدان نه ما ډېر میدانونه خوشې کړي دي دم خوشې کړه ځکه چې هلته مطلق استبداد دی استبداد په دې معنا چې هغه ولې ما خبره نه کوي ولې دا هغه زه چې څوک تاییدوم ولې دا نه تاییدی ولې دا زه چې څوک غندم دا ولې نه غندی یو سړی زه بیل سړی ته بیل سړی تا سوچ ماغزه مطالعه بیله ده د ما بیله دی تا زیاته ده د ما کمه ده نو خو زه خو د کمې مطالعې خبره کوم د کم عقل خبره کوم تا عقل خو کل دی نو ته خو چې هغه خبره دې وکړه خلک به بیا فکر وکړي ستا خبره حتما مني ځکه ته عقلي کل یې خبره وکړه قابل ورځ استاد ستا یادونه ما دلته شیر شاه خان لودین صاحب زموږ ملګری دی نو هغه سره مې دا خبره وکړه د سوشل میډیا چې استاد ویل چې مثلا ته خپل نظر لیکي په سوشل میډیا کې خو صحیح ده تیم ولیکه خو ما کنځه م او ما دینه منې کوم چې ته خبره وکړه هغه استاد چې خپل خبره وکړه چې هر سړی خپل رښتیا لري مال خپل رښتیا ونه ما منې کوم بیا دی یو فیلسوف مثال هم ورکړ چې هغه خپل ملګری ته ویل چې زه ستاسو خبرې
سخت مخالف یم خو سل کاله بل تاسو سره ودرېږم چې تل خپل دغه حق استفاده وکي او د خپل خبره وکي. نو استاد بل پښتنه لرله د وینه په قلم کې کتاب په اړه باندې کتابونه ته لیدل استاد راسو کتاب ته راسو د قلم ډګر ته راسو هغه څه چې موږ دی پی پی جن پیل ډګر باندې هغه د اثر دی مخه دی یو کالم لیکوال په هیڅ پیژنو دی او سفرنامه لیکوال په هیڅ پیژنو دی او شنن کې په هیڅ پیژنو دی محقق په هیڅ پیژنو ډیر اړخونه دي یو لیکونه تحقیق دی مثلا په ادبیاتو کې دی یو اثر و مینه په قلم کې چې ما کتلې ده او لوستم یو څه وخت پورې تذکره ادبي تذکره و د جهادي دورې لیکوالانو په مهاجرت کې په خبره په دیار کې هغه اوس بیخي نه پیدا کېږي کلی معلومات راکی چې څنګه دا بیا دی چاپین کام ستا او من دی غیب باندې خبره وکړم او په خپل باغه باندې خبره وکړم چې څنګه ډول خلک مې کړو څنګه هغه خو اول به د چاپ خبره وکړم ما د نړۍ سپټه مخکیم څوار ویل ویزو په دې سره یو نظر وکړم دا چاپ کدم خو وی خدا سې عملی هغه ماته از کمزور ښکارا شو اوس هغه چاپ کړی دی خو به وي هغه متن چاپ کړی هغه خطاطي شوی قلمي د شاه محمد چاپ کړی دی په دوه ټکو کې او دا دوه ټکونه هم داسې نه دي کړي چې مثلا آخري کوم لیکوال راغلی دی دغه سوانې په یوه جل کې دي هغه د کلام نمونه یې په بل جل کې ده داسې ویش یې هم سم نه دی کړی نو دغه خو داسې و چې ما ته دا فکر پیدا شو د موږ یو ډېر مشر پخوانی لیکوال و محب الرحمان هوسا دلته خیبر په نامه د دیموکراسي په لسیزه کې یو اخبار چاپو او نیزه و د خیبر په نامه ډیر قوي اخبار و نو هغه هلته و مهاجر و بیا دا وفات شو چې وفات شو بیا مو څوک نه و دی خو نو لیکوال و موږ یو څو کسو دا یو کچاګړی کوم خاور ته وسپار او هغه یاداشتونه کتابونه او مواد چې هغه په بوجیو کې واچول د قاضي صاحب امین وقاد د فرهنګي رئیس د تماوي چې قاضي صاحب دې ته یو هیئت وټاکه د لیکوالو چې د وګوري که څه د کار شی و هغه به ترې واخلي او که د کوم شی لیکلي وي هغه به خوندي شي د بوجیو کې به ته څه وخته پراته وي ده وی چې نه دا خو د ده ملکیت دی او د ده څوک ورثه پیدا شي دا به موږ هغو ته ورکړو نو بیا هغه ضایع شول طبعاً نو دی چې موږ خاوره ته وسپاره هغه کچاګړی هدیره کې و غالباً نو زه آخر کې پاتې شوم دې قبر ته د خاور مې پیسم ولې ما یاره د ده به سبا د قبر هم چاته نه وي معلوم یقیناً چې اوس ما ته هم نه دی معلوم نور چاته هم نه دی معلوم نو ما دا تصمیم ونیم چې زه د لیکوالو یو هغه ولیکم دغه تذکره ولیکم نو بیا ما هغه و چې د تذکری په لیکلو مې شروع وکړه او څو کاله مې پې تېر کړل نو مشکلات داسې و چې ځینې خلکو ماته سوانې نه راکوله هغوی وی چې زموږ کورنۍ په افغانستان کې دي موږ که دلته افشا کېږو هلته خاد دی او اقصا او دغه شیان دي هغوی موږ کورنۍ نیسي او موږ دغسې هغه کوي نو دا یو مسله وه پکې نو ډېرو خلکو دې ته زړه نه ښه کوه چې هغوی ښکاره شي ځکه هلته خلکو نمونه هم بدل کړي وو یو هغه دا و چې دوه نوم یې په ځان باندې سپور کړی و دې دپاره چې دلته کورنۍ خپلوان دوی ته څه تاوان ونه رسېږي او هغه حکومتونه داسې و چې دلته مې خپلوان هم بیا نیول او ځورول دي نو بیا کار مې پرې وکړو خو زه لګیا وم هغه وخت د ځواني وه او د خپه کېدم هم نه چې چا به ورټلم که په چا به ځواب راکړه پسې او ملګرو استادانو رفیع صاحب وو دوی هم مرسته کوله نو بیا جهادي څېړنو یو مرکز و هغوی چاپ کړه خو بیا نایاب شو نه پیدا کېده او موږ اوس هم زه په دې لټه کې یم چې دومغوري نظر پرې وکړم شاه محمد دې چاپ کړی دا به انشاءالله څومره هغه به پکې استاد څومره کسانو پیژنګلوي او دا ډېر لیک کې خو تقریبا 9500 مخه کتاب دی نو هغه تعداد اوس د ما دی یاد وته لای ما سره صرف یو نسخه ده دا غسیبي یو څه نور د ما سره پاتې و ما په دوام جل باندې کار وکړ غالبا چې بیا مې څه مواد داود و پاتم ورکړل چې بیا هغوی هغه د ستوري دادا په اسمان کې ځای کړل نو راوښو د 12 ګرام ماغزه خو لومړی استاد د کتاب د نوم په اړه باندې خبره وکړي چې نوم مو څنګه ورته خوښ کړ د نننه کتاب کې خو دا غشته خو مخکې له دې نه چې څوک کتاب ولولي کله دې کیسه خبر شي د نامه اهمیت دی باندې خبره او دا د نامه پوښتنه ډیرو کسانو کړې ده چې بعضو ویل چې موږ فکر کوو چې دا یو طبي کتاب دی چې موږ فکر کوو کتاب دی ساينسي کتاب دی دا داسې و چې زه دلته جنرال مجید و دوستم یو جنرال مجید روزی هغه
تای چې زه ور وستم هغه ما بحث ورسره وکړ ما خبرې ورسره کولې په بخن سره بیا دغه وخت چې تاسو راغلي وې چې زه راتلم او دلته او مغه وخت چې زه دلته ونیوم د ما ته وې چې ته څه فکر کوې چې تا سر کې 12 ګرام ماغزه دي ما سر کې 12 ګرام ماغزه دي نو دا بیا دغه چې منځ کې دغه خبره راغلې ده نو دا عنوان ما د دې نه راوخست د کتاب ټول نالونه استاد ډیر زیات زړه راښکونکي دي عموما ستاسو د لیکنو د کالمونو په ملي هنداره کې او په دې نورو سفرنامو کې د عنوانونه ډیر زیات جالب وي خو په دې کتاب 12 ګرامه ماغزه باندې ځینې خلک یو نیوکه بلم کوي چې تاسو پکې د حقانی صاحب ډیر زیاته پلوي کړې ده او دا خبره ما یعنی د دې سپیناوی باید وشي څو ما ته هم مخامخ هم شوې ده او په غیاب کې هم شوې ده دی پلاوی ورته وای خو ما پلاوی ځکه نه کړی چې ما قضاوت نه دی کړی ما قانی صاحب هغه وخت کې البته موږ وخت خبره ده ما قانی صاحب خلکو ته خودلی دی چې هغه داسې څوک دغه سې کول او مثلا د وزارت ونه مانه ما خو نه شوی لیکلی چې د وزارت ومانه دا عدلیه وزارت ته ورنغې یوه ورځ هم ورنغې نو دا خو یو واقعیت و مثلا د دې سولې کوشش وکړه دلته په دې سولې دپاره یې خلک راټول کړي مثلا ده وایي چې زه مجاهدین وایي چې موږ د ډاکټر نجیب سره خبرې نه کوو تاسو باورېدلی وي خو ده وایي چې زه یې کوم ولې زه خبره لرم زه ولې ونه کوم ورسره نو دا وایي چې ده د لیکونو مراوده وه لیکونه چې دلته راغلي او عجیبه خبره دغه ده چې لیکونو کې دواړو کې دومره کمال شوی هم د ډاکټر صاحب نجیب لیکنه کې هم د اقانی صاحب لیکنه کې چې اوس اقانی صاحب ماویزه نه ده کړې هلته وایې نه دی کړی چې ته مسلمان شه او ته کافر یې ته پلانه یې ته پلانه یې او ډاکټر صاحب نجیب هم دغسې د دغه حیثیت او هغه ته یعنې ما ته ډېر په زړه پورې دی ما کاشکې دغه زموږ اوسني زمامداران د زده کړي چې خپل مخالف سره ته څنګه خبره کولی شي او د مخالفین هم د زده کړي چې ته څنګه د خپل مخالف خبرې ته ځواب ورکولی شي مثلا خانی صاحب دلته سولې خبره وکړه دوی چې زه وزارت ومنم نو وزارت خو وړه خبره نه وه خو ده ونه منه او سولې کار یې شروع کړه جرګه یې شروع کړه بل د چې دغه قومي سطح باندې هلته جرګې کولې نو ما خو هغه لیکلي مثلا یوه جرګه ما دپاره ډېره په زړه پورې وه چې ده په خوړو لاس ولي ما نه وه لیدلې دا شی چې او قسط ډېره مکله په ډوډۍ تیاره وه ټول ورته ناست وو هلته بس تقریبا یولس بجې شوې یولس بجې چې شوې لوښي یخې دي خلکو واک نه ورکوه او چې واک نه ورکوه ده په خوړو لاس ونیو نو بیا یې وایي چې ما ته مونځ به وکړو که مونځ هم چې وکړو وایي چې ما ته په موټر کې ځای هغه کوي ده موټر کې یعنې دودو خلکو په کوټه کې هم نهسم بیا دلته خلک خو هم پښتانه وو بیا هغه وایي چې ښه واک هم درکړه بیا نوره ډوډۍ راوړه بیا هغه ډېره خطرناکه مسله وه سبا و بل غاړې ته ورغی بله غاړه غالبا کمزوري وه هغو ډېر په اسانۍ واک ورکو نو بیا یې وایي چې ښه بس اوس تیږه ما کېښوه دوه کاله به څوک هغه نه کوي وسلې لرې کوي بس د دوه کاله به بیا زه راځم بیا به زه فیصله کوم نو په دې دوو کالو کې کمال دغه و چې ما ته چې پته ولګېده چې د خلکو د غصه سړېدله او ورو ورو نور کار پکې کېده نو بیا وروسته هغه بېخ پوره روغه جوړه ډېره اسانه شوه اوس ما دغه شیان لیکلي ځکه زه ورسره وم ما وظیفه هم دغه وه خو د رسمي وظیفه مې هم دغه وه ځکه چې همدغه خو ما ته معاش لاسته راته او خپله علاقه مې هم دغه وه چې زه دغه شیان د نرخونه کودونه او دغه شان راټول کړم د کیسې پېښې راټولې کړم نو که زه د حکمتیار صاحب سره وای ممکن ما هغه لیکلی وای که زه د پیر صاحب سره وای ممکن ما هغه مې لیکلی وای او که زه مثلا د ډاکټر صاحب نجیب سره وای نو هغه به مې لیکه یوه خبره ده د خانی صاحب رابطه ما اوس یاد شوه چې دا په ما باندې د دې پور دی هغه دا چې زه د ده سره د کار په وخت کې ما ډېر د آرامۍ او د راحت احساس کوم ځکه چې هلته د کوم تورونه چې په ما وو او زه د هغو تورو د عمله ډېر ځورېدم او اذیت کېدم هغه نه زه دلته خلاص شوم خوندي وم هېڅ هغه د ده سره د خبره بالکل مطرح نه وه چې دا هم کوم تور دی دا هم کوم پیغور کېدی شي او د ما چې څومره عزت ده کړی ما فکر نه کوم چې ما چېرته ساری لیدلی وي اوس خدای نشته د موږ په مخه ده نو چې په دې خاطر دا خبره وکړم چې دای وار وي او دای په خوشاله شي یا زه ته کوم امتیاز هیله ولرم لیکن ما ډېر د ژوند او هغه د مهاجرت او دغو دورې ښې خاطرې دي ما هغه دي چې ما د ده سره کار کړی او د ما ته خلک به فکر کوي چې ده به ما ته پیسې کړي ولې نه ته معاش مې او تنخواه مې او امکاناتو مګر هم اصلي خبره دغه وه چې دې سړي د ما ډېر عزت کړی
به حد عزت دې ما کړې او ما غ عزت دې ما سترګو ته همیشه ولاړ او زه دعا ورته کوم.